السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ملګرو څنګه یې؟ ښه، امید لرم چې ډیر به ښه یې. دا مونږ اوس روان یو سوري تنګې ته. تاسو ته معلومه ده چې دا پخوانی ځای، یادګار ځای دی چې انګریزان پکې اوسېدل. عبدالله سید دی، مونږ هر ورځ راغلي. هو کنه مخکې به ډېر راتلو، اوس خو بیا دې خوا نه یو راغلی. مونږ به چې پکې قضایي نه راغلو، دغه دي ده اندر پایان وه د لیدې شي ملګرو. اندر پایان یې دې ونو نه جوړی، په بره غر شروع شو. ښه، ماشاءالله دا زمونږ سوات دی، زمونږ علاقه ده. دا یادګار کورونه، ښکلي ښایسته ښایسته کورونه ده، کچه کچه کورونه دي. نه وینې دا لږ ستړی شی دی، ډېر لرې ځای دی. مونږ کوم ځای ته روان یو؟ مونږ سوري تنګې ته. سوري تنګې ته هغې تاسو ته یې مخایو، ډېر یادګار ځای دی. مخکې شه، لږ تیز وایه چې دا مینهوالي واوري. مینهوالو خو لایک، کمنټ، شیر، سبسکرایب چې دا درنه خزانه شي. صحیح ده، ځکه چې موږ به دې سره غرمه ګورک څو کیلومتره لار مونږ غواړه. او دا موږ ستاسو دپاره راغلي، ستاسو د مستقبل لارې وینې. ستاسو په مستقبل کې تاسو ته پریشانی نه چې زمونږ بېدره، زمونږ سوات دا څنګه علاقه ته دا څونه خراب ځایونه دي. دا ګورئ، دا لارې تاسو کتی شئ. په دې باندې مونږ ستاسو دپاره راوختو، داسې ده لکه د ترکی بارډر ته چې روان یې. دومره پریشانی مونږ ستاسو دپاره برداشت کوو. هو که نه، سې کو بولي لرو. زه خو ځان د خولې موچه شي د مینهوالو. دغه درې سری دی، دې ته د بادکوټ غر وایي، مشران وایي. دا د بادکوټ یو ورور، دا د هغه غر دی. دا بل ورور نوم نه شیر دی، د غر نوم نه راځي. دغه مشران نه مونږ تپوس کوو. او دا د دې ځای میوې دي، دا سپینې سپینې دا د سوري تنګې میوې دي. تاسو لیدلی شئ پیو والی دی، ته څه وایي؟ دي کې دننه پی دي، پیو پیو کې، پیو پیو کې. دا وینه څومره خرابه لار ده. او دا یو ملته چې پټه وړي، د هغې نه هم خرابه لار ده. او تلها، تلها خپل آی ډي پکې مینشن کا. څه آی ډي ده؟ زما آی ډي ده تلها او ډیش سنی. دا زما د آی ډي نوم دی. او خامخا یار کمنټ شیر کوي چې وایرل ویډیو، ویډیوګانې وایرل شي. یار مونږ ډېر زیات ستړي کړو. او سپورټ کوي مینهوالو، اصلي کوئ. دا ګورئ څونه د غرونو په منځ کې مونږ روان یو. او تاسو بیا هم شیر نه راښکوئ، نو دا لکه سراسر ظلم دی. څومره خطرناک ځینې دي ګورئ. مونږ تاسو ته ډېر هم خوبصورت ځینې ښایو، ځکه څه بر روډ دی دغه. بوجه موجه سخت اچول نه. نو ان قریب مونږ سوري تنګې ته را نږدې یو. د سوري تنګې کوهی به تاسو ته ښایو چې څو زره کارې به وي، څو زره کارې به وي. هلته به مونږ زو دوه رکعته نه بل به کوو، د چینل د کامیابۍ لپاره دعا به کوو. چمخان وایي زاړه بنیادونه دي، هغه کته غواړي هغه توتو چې داسې کوی، هغه توتو به موږ پسې غواښېږي.
هغه تو بونګ بس را واخی گی تا زل کی سلا ختی را فاجه خوټه نو پرې کاری گی تړی ګل ته وینې سوما زبردست سین دی زبردست سین لري ده شتایو داس مې لار دمه نو منه کیمرا دلته بغاډه راشي هو دا راغی دینې سو تال دا غړ غټان نه به وینې راشي دا خرق دا نو لپاره استعمالي دا نو لپاره دا استعمالي دی شي دې ته سوې غني په کډيري خیال ورته کوی دا زخم بوټاله دا د مخ داني ماني دا د غیر لپاره حکیمی علاج دی حکیمی علاج زو سر ورو په بار دې دا کمال پانه وي کمال پانه ها نو دا شاده کمال پانه را دا جمعه ته دا جمعه تختار دا قولو ته غوښنه دا قاعده نختار دا جمعه ته بخانه نه خدا نو سره زبر و نه بوت ویل چې دا کمال پانه دی خو نورم دې دې ته مونږی سا دا دی غنی پکې ډیری او خو لکه دا ټوپان مې استعمال و دا استعمال وای چې اوریجنل شی دی تل دې لک پرې مخ له ګولې وینې کنه سم سپین دی وینې لا خان دې وینې خو ته چې سټریټ پاتې دی دم دې کمال له ها هډ ان شولډر دا دیواری چین دی دا عبدالله دیواری چین دی وینې دا دیواری چین دی راټوله دا خو بارډر چې دا بارډر نه خو دې اون کړه سو یو هغه ته نه ور باندې شي دیواری چین دی دا مه دا دا سنه ولې دا ورونه ګټ غیدا تلکا مینوالو دا ګټ وینې سمره ګټه میرا پټ ګټ پروت دی دا بوټي بوټي چولاړل دا ټول لالي چې بوټي دا ډېر ډېر افکو یې میوه ده لالي چې دا دا وګورئ څومره مهنتي خلک ته دي زیاته تاسو وینئ ته دا ځینې خلک به کوي پښتانه داسې او پښتانه داسې ته وینو د پښتنو زور وینئ ته په غرونو کې لارې کوي روپۍ په غرونو کې لارې کوي پښتانه په پټو کې لارې کوي او دا دغه ډیره کوته ونیسه ملګرو دا چې دا پوره اوه ډیره کوي دي په دې باندې بله پاس هم چتې یوه ورځ وېډو جوړه خو ډېر خپله ځای ده کم دی ډېر دا اوه ډېره کوي دي دا درې سړي ته مونږ کابو شو د باد کور بل روز نه ورکته